راجل الثالث طلع بس كنترول بانل ده انه زبرا شو مرتبولي بيجي كنترول انتربي كلون زبرا شو كنترول بانل ده او كنترول بانل كي مونجا اندكسنج بوري كار كريو دا فول فايل اكسبلورر اوبشنز نن ده كده سراوا ايو نو كلا چه فايل يا اكسبلورر اوبشنز ترا شنو مسا دا ويندو باسي دا ورا بود ويندو دا تاسي ديزينا هم خلاص تولي شي او تاسو كراشي دس بيسي تا او په دې سپیسي کې مثال خبرې تاسو راشي د یو ډرایو تراشي مثال دی ډرایو ته راغلم نو دلته هم تاسو کوي یو تراشي نو په ویو کې تاسو کولی شي اپشنز تراشي نو دیز نه تاسو دا خلاصولی شي نو اصل کې دې لپاره دی هلته موجود دی او دې سپیسي کې هم که تاسو ویو تراشي نو دیز نه هم تاسو کولی شي دا خلاص کړئ چې شل وکړي نشته تاسو په دې کې څه شي اندي مثلا لمړی چې موږ سره کوم اپشن دی په دې کې لیکل شوی دی چې اوپن فایل اکسپلورر 2 څه مطلب مطلب دا دی چې کله زه ستورر خلاصوم نو ما سره د کویک اکسس خلاص شي اوس ستورر نه زموږ څه هدف دی دې ته ویل کېږي فایل اکسپلورر چې کله پر دې کلیک کړئ نو تاسو ته ډایرکټ کویک اکسس خلاص کېږي بس لیکل شوی دی کویک اکسس او کویک اکسس څه وي په دې کې تاسو ته فریکوئنټلی یوزډ فولډرز او ریسنټلی کریټ ډاکومنټس پورې کېږي مطلب هغه فایلونو فولډر چې تاسو ډېر استعمالوي او اوس استعمال کړي هغه به تاسو شو کېږي زه وایم چې نه چې کله زه په دې فایل اکسپلورر باندې کلیک کوم نو موږ ته ډایرکټ د سپیسي خلاصېږي مطلب زما دا دی چې دا شی دی ماته خلاصېږي نو بیا څه کوو راځو ویو ته فولډر اپشن ته راځو او په دې کې ورته څه وایو د سپیسي راوړه څه راوړه د سپیسي اوکې کړه راشه دا کلوز کړه اوس راشم پر دې باندې کلیک کړم نو ګوره ډایرکټ بم سره څه خلاصېږي د سپیسي به خلاصېږي او کبه تر راځم مثال خبرې ویو ته ورته هم چې نه د سپیسي مخلاصه وا quick access class کا اوکے کما اوس را شم نګور د موږ سره چې خلاصيږي quick access به موږ سره خلاصيږي شارټکټ چې ده ويندوز پلس ای ويندوز بٹن باندې سه وګي بوخه ای معنا اکسپلورر ويندوز بٹن باندې سه دی بوخه نو تاسو به ډایرکټ فایل اکسپلورر خلاص شي نوٹ چې ده موږ سره ویو ترازو فولډر اپشن کې بول چې ده موږ سره اوپن ایچ فولډر ان دا سیم ویندو دا ګوره د شرازم مثال د سپیس تر اغلا ویندو خلاص شو نیو ډرایو تر اغلا په امغه ویندو کې مصدا ویندو خلاص شو که یو بل فولډر خلاص وو نو ګوره امغه یو ویندو دا زویم چې نه هر ویندو چې خلاصي کی جلا ویندو کې د خلاصي نو بیا وسه انتخاب وي د اپشن بند ښه کړي او کې به کړي کلوز به کړي اوس ګوره د سپیس تر اغلا دا دی یو ویندو دا می خلاص کړه دا دې بلا ویندو دا جلا جلا ویندو باندې ښه ګور هغه جلا دې دا جلا شو دا خلاصو نو دا دې بلا ویندو نو چې هر یو خلاصې هغه به ځان ته ځان ته ویندو باندې شي کیږي خلاصې شي زه وایم چې نه دا خو داسې جنجال جوړ کو نو دې ته ورآشي ویو تا او په ویو کې ورته چې نه هر یو چې دې پم دیو ویندو کې خلاصو نو چې هر یو تدې ویندو به تاسو چې وی هم دا یو به وي بلا ویندو به تاسو را لږوي ان شاء الله به دې پوه شو راځو ویو تا ویو کې فولډر اپشن راځو click item as follows مطلب دا دی ور چې موږ کله ډبل کلیک کوو نو موږ ویندو خلاصې هم څه لګا زه ویب چې نه په سنگل کلیک خلاص کړو دا ما انتخاب کړو او کې مې کړو نو اوس ډبل کلیک ته ضرورت نشته چې کله راش نه ګوړل نه چې راځي انډرلاین کلیک کوي دا نه نو تاسو ور ویندو خلاص شي په دې یو ډبل کلیک ته ویندو خلاص شي په دې ډبل کلیک نه دموږه کیسه شي په فرق مشو زه راځم به تا ویو تا او په ویو کې به تر راځم فولډر اپشن تا دلتا چلی کلا دے انڈرلین آئیکن دیتل ون آئی پوائنٹ آگ دیم مطلب دا دے چیز کلا موز پر ونو انڈرلین کوا کئی گنا زویم چھنا دسے مکوا دا دے امیشہ انڈرلین وی انڈرلین آئیکن دیتل کانسٹنٹ مویت مائے دوزر کلک کا نوگورا تاثر بسی وی تاثر با ہاں گا امیشہ انڈرلین فکرم دے نوگورا تاثر بائٹ پھل بس دا امیشہ تاثر ہم دا بسی انڈرلین بھی دا ور تیار انڈرلین دن نراشه تیار انڈرلین به تر ازم به مزدا کیسه مکمل ختم کبه ته ډبل کلیک ته واړو نو لازم به ته چې کوم ډبل کلیک ته واړو ما نو به ته په مسر هر یو کار په ډبل کلیک باندې تر سره کی راځو په انډرپشن ته په اپشن د مسر شو ریسنتلی یوزډ فایل ان کویک اکسس شو فریکوئنټلی یوزډ فولډر ان کویک اکسس نو چې کله موږ اکسپلورر تاسو نو موږ تاسو کوي کویک اکسس کوي کرا په کویک اکسس ته ته کوي فریکوئنٹ فولڈرز مطلب دې استعمالوین کی اپار استعمالوین کی فولڈرز
او څنګه دې سم فایل مطلب اوس سیستم باندې فایل دا څنګه کوي چې دا تمونګه په فولډر اپشن کې انتخاب کړی چې دا دواره راوخایا کله دا دې لري کوم کې کوم وګوره پر دا موږ سره لري کیږي فکر هم دې لاندې فایل نوم سره کوم چې فایل نوم لري کا کله راشي مثال خبر دا دې تر ولما او د تر راشي فولډر لري کوم وګوره فولډر لري کی تاسو په فایل نه به تر راشي ا دې سنتي فایل نوم برخه به تاسو به تر راغلا فولډر چې وی هغه فولډر تاسو شې شو اخلا شو دا نوري فولډر دا غني دي خا دې سنتي ولا نه دي دا خپل به ډیسکټاپ یو ډاونلوډ ډی ډاکومېنټ دا جوړ دی زه چې نه دواړه خایا نو بیا براشي او دواړه بچی کې انتخاب دی کې چې انتخاب دی تا ته په یو وخت دواړه کوي اوس ما هغه کو بس لاړ نو څه بدل کړه دینه غیر کچې ته مثال خبره تا دې په نو مثال استعمال کړی دی او ډیر شیان دې کتلې دي زه تا ته لیست جوړ شو تا ته 40 کا کول غواړم هغه تکول شي مثال کو ته یو لیست مخه جوړ شو څنګه پکې ویو تر راځي په ویو کې راځي فولډر اپشنز ته په ځمانه کلیک کړئ کلیئر باندې کلیک کړئ چې کله پر کلیئر کلیک کړئ اوکے کې نو ګور دا موږ کوم شي کلیئر وشي دلته چې کوم یو فریکوئنت دی کوم یو هیستوري ټول وخت سره پاک شي نو دا موږ سره د دې برخې خبره وه دین علاوه پدې کې موږ یو شی تاسو ته ویو هغه دا دی چې موږ تاسو کا دا اپشن دی ډونټ شو هیدن فایل فولډر اور ډرایو تاسو کولای شئ یو فایل هاید کړئ هاید مطلب پټ کړئ څنګه مثال دا یو فایل دی رائټ کلیک کوو راځو پراپرټیز ته او پراپرټیز دې سوال هیدن هیدن نو ته پلی کا اوکے کا نو دا تاسو شیا شو هاید دا اوس څنګه شو کوو دا غره تر 10 پیس ته راځو په 10 پیس کې فولډر اپشن ته راځو او په فولډر اپشن کې سوټ ته خاغو او دا وایي چې ویو او په ویو کې ته شو هیدن فایلز اوکے کا نو غره تاسو به هیدن فایلز شیا شو بشي دا غره دا هیدن شو دی کنه شو شو تاسو را کبې ته راشي مدد تا او ته مې سو کا هیدن فایلز دې ته هاید کا نو دلته دې ته راشي اور دا وایي چې دا به ته دې نه شګه هاید کا دا کلک کا اوکے کا نو تاسو سره به هغه فایل به درته شي شي هاید شي او جو فایل ده هیدن ده زی به ته هیدن نو باسم جو چې بل هاید نشي نو ولې دا شو کا او شو نو څه سو کا هغه فایل رائټ کلک را به ترا شي پراپرټیز دا او پراپرټیز کې سم انتخاب کا ټیک مارک به تل ریکا اوکے کا نو به ته هیدن نشي شي او به وځي یو بل موضوع دا چې کله کله ستاسو فلشینو وایروس وخت نو هغه ډیټا ستاسو هیدن کیږي سکیږي ډیټا تاسو مکمل هیدن کې فلش کې ډیټا به تاسو شو کیږي نه نو دا غل پر پسته کوي فولډر اپشنز ته برازه ویو ته برازه دا کوم لاندې کې ولاندې چې کوم ټیک مارک دام درې کا دام درې کا دام درې کا او دا هم درې کا دا څلور واره درې کا اوکي کا څنګه چې هیدن شو په نه کوي ورته کا څه ټول بتاسه چې شي شو بشي تاسو او څنګه کولی شئ هغه نه استفاده وکړي ان شاء الله موضوع آسان ده به تر ازمه او دې نو ټایم چې تاسو وکړه دا د موږ سره ختم پدې کې یو اپشن دی موږ فایل ایکستنشن څه شته موږ سره د دوه هاي فایل هاي ایکستنشن فار ان نون ټاب دا څه کار کوي دا تاسو او بل دا هیدن چې تاسو موږ کرا چې هاي دم شو کولو دا تاسو دې نه هم کولای شئ ګوره که زموږ هیدن فایل شو کنه پدې کې لکه تاسو هیدن شو شو کیږي چې به تکلیف به د هاي کیږي ایکستنشن هم دې نه تاسو کولای شئ شو کړی او باندې کړی ایکستنشن څه ته وایي د هر یو فایل کمپیوټر ټایل ایکستنشن باندې پیژني ویډیو د پاره بي 4 دی MOV دے AVI دے MKV دا extension دے اڈیو دے پارے پی 3 دا ویب دے او دا سینور اسن دے پارے جیپ دے PNG دا گیپ دے او دا سینور پتہ دے extension والے کمپیوٹر فائل دا پیج دا extension کدے فی الحال دی ویڈیو ترا شو پدی دے کلک کما پراپرٹیز ترا شو تاسو گرے دی ٹیب چھے دے مسرا MP4 دے کتے دا extension پتہ کی مطلب دے فائل ٹیب بدلی گی سنگا اور صدر مثال دے خبر براش ملتا اور دے extension بدلو ما نو لمڑے پدی دے extension شو کوم شو کوم سنگا د د چې د فایل نیم ایکستنشن پدې کلیک کا نو ګور ایکستنشن شو شو کنه ام پی 4 راغی پدې رائټ کلیک را رینیم کرا شو او دا چې کا بدلې کا دا لر کې دې پدې چارج چې په ګولې کا نو ګور دې نه په حق ځو مته دې دې دا کې ټیپ پدې ځو بدلې کا نو ګور او دا چې شو سره دې دې هغه ټیپ بدل شو او دا ویډیو موږ ګورا دې فکر کې هغه لکه دا حق شي وي او دل پدې دا پنګا پر کلیک کوم نو دا چې سره خلاصې کې دا د اکس چې کوم پروګرام دی هغه سره خلاصې کې چې کله خلاصې نو دا وایي چې دا تاسو شه خلاص کو دا کوم سره نه خلاصې کې ځکه الله غوښته ویډیو پراته دا موږ د دې سنشن مدار کړی دی نو دې څه ستاسو د فایلونو شې کې ټایپ بدلې دي شي به تاسو څه کو به تاسو راټ نکړې او سنشن به تاسو ته شې کې جوړ وې کې ام پی 4 وو دي کې انټر به کې تاسو ته تاسو شې شي دا به تاسو جوړ شي کله کله څنګه غلطه کې وشي پامې نه وي او دایسته تیندر شي ایکستنشن فایل نه بوبل شي جوړي ته وایي چې دا هم سم دم فایل په دې سره شروع شو نو بیا وتا سو کې په تبادله راواله او د دې خپل چې کوم ایکستنشن بیا هغه په تور وان شوې نو تاسو به دا ویډیو به ته شي کار کول وتا سره شروع کړی نو دا هم سره پدې کې په فولډر اپشن کې مهم موضوعات وو نو فولډر اپشن زمونږه
خلاص شوف دي طرح كنترول تا ها فولدر اوبشن نو مستقبل چې دمو سره قدم دغه موضوع دا یو دغه او دا ټول کمپیوټر نه کېږي کوم کمپیوټر کې چې مثال خبره ګرافیک کارت موجود دی هغه کې او دې سره د یوزر هیڅ کار نه دا خپل د ګرافیک کارت باندې شکول شي کله ډرایور سټاري دارا دي نو دې شیان واسه مګر دې انټرنیټ اپشن هم تاسو په کاري کې کیبورډ ته براشي پدې کې بل خر سره کار وکړو کیبورډ سره چې زمونږه کیبورډ ته ماغه موجود ته موجود دي ریپیټ ډیلای ریپیټ ډیلای څه مطلب زیو بٹن پرس نی سما وګوره دومره تیز مونږه ریپیټ کیږي صحیح ده د دې مطلب دا چې یو ور ډولې کې شو بل ور پتی سومره زه ولې کې شي نو دلته چې ده لکتی ده دوم چې سلو ای کا اوس ګوره بٹن می کلیک نه ودا ده وګوره سومره سلو سلو لیکل کیږي لیکل کیږي نه دا اوس هم سم ده ریپیټ لا دا معنی لري ریپیټ لا څه معنی لري ګوره زه می دل دراوم دا می شارټ کو شارټ مطلب دا جوړ کم دا کو تک کی دم نو ریپیټینګ شروع شي ګوره ها چې دا کو تک کی دم ریپیټینګ شروع شي څنګه ما چې کو ته ما کوم سبا زړه ریپیټینګ شروع کوا او چې کله شارټ کو نو بیا وسته کیږي دا بل لګ وخت پر بشرو کی ګوره ګوتا چم دا کی دم ګوره اوس شروع شو فکر هم ده نو دا چې کله دوباره تکراریږي هغه وخت تکرار کده څومره وخت پر دا تاسو را شروع شي نو زه هم چرته لګي منس نورمال ده داسې دي ریپیټ ریټ دای دای او ده ریپیټ ریټ مطلب دا ده چې څومره تیز سره تکرار شي زه هم چې څه وکا سلو یې کدا ډیر زیات تیز ده نو د تراشه تعالی ده کوس ګوره سلو سلو بدا سره تکراریږي بیٹر اګه مته هم شي نه لکه چې کله کې تیز کا نو لراشه بیٹر وتا سره شي تیز وشي دا ولنه تا کوم مثال کوم یو واحد دلته نه دی کمپیوټر کې ټول کې جامد سکیږي اوکے کا اوس ګوره کله راشه مثال رنگ تا رنگ کسه لیکم نو ګوره موږ سلو سلو لیکل کیږي کا ورډ کې لیکي کا اچ ته لیکل کې عذاب موږ سلو سلو کیږي بیٹر جوړې کی بورډ ته راشه او کی بورډ تراتو نو څو بیا بیٹر ترتیب کی بورډ او کی بورډ کې ورته شي نه دا لیکل تیز کا دا خو ډیر سلو شو ستاسو کوم کرسر بلانکینګ کې تابې څنګه زر زر بلانکینګ کې کله فاست کوم نه ګوره دا زر زر بلانکینګ کې او که دې سلو کما نو دا مو سلو سلو بلانکینګ کې نو دا مو سره دې ستا په دې په دې کیبورډ ته تاسو کولای شئ دینه استفاده وکړئ دې ته نورمال تاړم بس کیبورډ اوس تاسو مه هم تاسو نه په کاری کې راځو ماوس دا اوټلوک چې پروګرام سره وایي په دې مکمل تاسو کویږي چې په فل حساس ضرورت نشته ماوس راځو ماوس تاسو ماوس ته ویل کیږي ماوس څه خبرې دي لمړی موضوع پکې سويچ پرایمری اند سیکنډری بٹنز دي پرې کې دوه بٹن دی او لیفټ دی او رائټ دی کله دوه ټاسک بدلول غواړي مطلب چې د لیفټ کار رائټ کې او د رائټ کار لیفټ کې نو تاسو به څه کوي چې ټاټک ماري به ان کوي دا مو چې ان کو ګورن تا لګو دا کا په دې دا دی او تاسو به کې نو ګورن ته پدې کلیک کوم دا ما څه کان کې څه کوي چې جو پلګ دې طرف دا واو څه کلیک کوم نو زه به دا بٹن واو نو دا دې راځي سپیډ مطلب دا دی ډبل کلیک سپیډ ډبل کلیک سپیډ نو مطلب دا دی ګوره د راځم مثال خبره دا تیز او ما دا ما څه د راځل ما د کنا ولې په پي دا مې تیز او کې مې په اوس ګوره راځم دی فولډر ته یو دوا خلاص شوم سره نه یو دوا خلاص شو نه او که زر زر کومه نو ګوره بیا موږ سره خلاص یې ځکه اته مو چې زر زر ډبل کلیک کوم نو بیا ما څه چیکو کار کوه او ګذراش مثال خبره موس دا او موس کو دم چې نه دا خو ډیر سخت کار شو دا به هیڅ لوګ موس ګوره خو په طبیعت سره ګوره وتا یو دوا نو تاسو سره بوز دا خلاص شي فکرام دي نو تاسو وي ګوره یو دوا ډیر مش لو وو نو بیا تاسو سره خلاص شي نو تاسو ته کوي چې څومره دا څومره سپیډ سره چې چې دا به کلیک کوم غوا تاسو فولډر خلاص نو تور ته ویل شي نو زه به تر اډم شرم نورمال فره مدل دی راوړم دا ته نو مهمه ده راشه چې تا پوینټر سره راشه اب پوائنٹر کی چیز دی مونږ سره اره ویډیو کې دا مهم نه دی دا اره به شو ساتول د سره په مو سره ها پوائنٹر کی سیتی مونږ سره او پوائنٹر کی تاسو دا پوائنٹر دی دا یو دا کتا سے بدلول وای تاسو بدلول شي څنګه بدلول شي دا راشه مثال دیته واړه وا دا د مثال د خبره راشه دیته واړه وا راشه مثال د خبره دیته واړه تاسو واړه ولې شي تاسو د سیم کالج دا اړ یو څه چې ځان ته خپل جوړ نو موضوع دا ستدا چې دا زموږ شي شو پوینټر اوس دا پوینټر ګوره د کمپیوټر د هر یو حالت سره بدلیږي ها اوس دا صرف پوینټر دی که چې ته هلپ ته ضرورت بیا پوینټر ډیر کم تکي چې کله بیکګراوند کې کار روان ډیر کم تکي چې کله پوینټر دی مصروف په اداري رقم تکي نو دا هر یو پوینټر ته بدلول شي یو خو دې نه بدلیږي یو ته هر یو ځان ته بدلول شي پروس باندې کلیک کړه چې کله کلیک نه تاسو ته نو پوینټر دی دا تاسو ورکول شي کدا نه ورکوي نو خپل هم راوړل شي صابه مخکې نه ډاونلوډ کړی لکه ماشي ډاونلوډ کړی کزراش مل تدس پی سی تا او پدس پی سی کی مثال خبري زراش مدلتا
کوم ډرایو کې مې اچولی دی، بیا وګورم ماوس کرسر په نوم باندې دی او که پوینټر په نوم باندې دی. دلته به راشم، دې کې نه دی، نو زه به راشم ما بل ډرایو وګورم، دې ډرایو وګورو، دا دی ماوس. نو ګوره دا غل فارم سره ما دا پوینټر انتخاب کړو، او فن مې کوم دلته راغلی دې لپاره بول پوینټر انتخاب کړو، نو کلیک کوم، نو دا هلپ دې مثال دا یو دې مثال دا مې راواخلو دې لپاره مثال بول دې، نو دا راخلم بروز راځم ورک ان بیکګراوند چې دې، نو هغه لپاره چې دې کوم یو دې زه به اوس ګورم د تبذر راشم دا یو دې ورته دا مې انتخاب کړو راځم دا سې دې لپاره ګورم، نو زه راځم مثال خو دې انتخاب نور هم شته، خو نور څه زما کار نشته، وسو کې میکرو پلان میکرو او دا مې چیک کړو او ټیک کړو، نو دا ګوره زموږ تاسو چې هماغه سي واو بس دا رقم ته استعمالول شي. که چېرته ته دا سیب کول غواړي ځان ته سیب کولی شي، مثال دا پوینټر سیب کوم، نو څه به وکړي سیب ایز باندې به کلیک نوم به ورته ورکړي، لیکم چې مای پوینټرز او دا زما سیب کوم سبا ته راځي مثال بل دی انتخاب کوي، انتخاب وایي مشکل نشته، دا یو چې بلیک بلیک وشي خو که بیا ته خپله اخلي نو دا به راشي مای پوینټرز به انتخاب کړي پلی بیک، نو تاسو به ستا خپل چې کوم پوینټر دغه به راشي. که بیا ته اصلي حالت راغی نو همدا انتخاب کړه یوز ډیفالټ اکاونټ، یوز ډیفالټ، یوز ډیفالټ، او دا راشي یوز ډیفالټ. اوکے کا تاسو وګورئ اپلای یس د دې لاندې دې راوړا شیډو موجود ده، دې پوینټر لاندې کتا څو ګړې راوړا شیډو ده، ګور درځم په دې کلیک کوم شیډو لري کیږي دې ګور ښه دراشم اپلای کوم، نو ګور دې نه شیډو لري شو دې راوړا شیډو ده به دې ورکا اپلای کوم ګور دې تاسو سره پیدا شي. پوینټر اپشن کې موږ سره دا سلیکټ ا پوینټر سپیډ مطلب دا پوینټر چې مفکې څو ګټې ځای سره موو شي نارمل دې تیز سپیډ تیر کا، نو تاسو سره بچی کیږي سپیډ به دې بیته کم پدې بیته تاسو سره کمی سټیشو دا مو شادي دې تیز اول سپیډ اټومیټیکلی مو پوینټر ټو دا ډیفای بٹن ان ا ډایلاګ باکس، مطلب دا چې کله تاسو سره ان وی نو پدې چې کله ډایلاګ باکس خلاص وي پدې کې کوم ډیفای بٹن وی دا به ډایرکټ آل تا ځان راځي، څه ته ورسې چې کوم ډیفای بٹن وی نو خپل هم چې ډیفای بٹن نشته دا وس چیک نه ما لره پې ها ډیسپلی پوینټر ټیل، مطلب دا چې دې پورې یو لکه وته مطلب چې ته دې بس دا ورسره روان درسې کدا لاندول غواړم لاندول هم شي دا لاند شو لاند کول غواړم لاندول هم شي اپلای کړل کی تاسو زه هم درې کدا جدا شي جا شو ها هاي پوینټر مې آی تا دي ګور زه تاسو مثال ته خبرې ویډیو ون پروګرام ما خلاص کو اور دا ځل لیکل شروع کوم د تولاري مې لیکل شروع کوم نو زما پوینټر نه هټ کی هټ کیږي وس هټ شو کنه زرا زمو ته مسته وکا ځکه هټ کی لا ټیک مارک باندې زم چې مې هټ کوا اوکے کا اپلای کا اوس ګورا دل کل کوما اوکے اوس څنګه هټ کی نو چې هټ کی مطلب دا دی چې کله چې ټیپینګ کوم نو ماستر بیل پوینټر هټ نشي نو پیډ او سم کې یو خبر ده خو مطلب هم دارې چې کله تک چې تلیکل کې نو تاسو باید پوینټر شي شي آی شي سٹارټ کې به انشاء الله تاسو سره کار کوي مشکل نشته خو دا مې شم سره شي وي دا چې کله موږ لیکل کو نو باید هاي چې دا مې شم سره آی تاسو شروع کې شانس کار کوي ګوره تر فرض کمال او دا پوینټر نو شو ورک شو ماته اوس مال پته نه کې پوینټر څه ته ده نو کچې دا تراشي او دا ټیک مارک ان کې پلی کړی او کې کې مطلب اوس تاسو پته نه یو چې کله تک کنټرول بٹن وکه نو ګوره چې کې اشاره دکی دا پوینټر دلته ده مثال ته ولاړې ما وګوره کنټرول بٹن وخت تاسو اشاره کی او کچې دا ټیک مارک اپ وي نو دا چې څومره بدلغه وخت تاسو ربکات نه کوي صحیح شو ویل نه مطلب زموږ څه دی دا ویل نه مطلب دا یو شی دی دا مطلب څه ویل دا مطلب څه ویل حال ته مو ویل دا سر دا مسته به ما د دې مطلب چې کله تاسو ټول یو ځل کوم یو ځل د څومره لاند تیر تیر شي نو دا وګوره اته تم نن کړه مطلب نه هلنه بدل شي کیږي او کچې ته مثال د خبرې هارزنتال دا ورټیکل په دا هارزنتال لپاره یو کوتا سره دیس سکرول دی یو دیس سکرول نو مطلب چې کله دیس سکرول کې شو نو ورته چې کله دیس سکرول دا تاسو نو لیکل شوی دی نمبر دا نمبر اف کریکٹرز دی او دا نمبر اف
لاينز دي حاجه تاني صحيح شو؟ نو دا شو ستاسو ده ماوس موضوع بعد شو نور اوبشن نا خبر اخر سره نكست كلاس كي وايو.